الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. زما محترم معزز رجدارونو، د الله رب العالمين لوی فضل او کرم چې الله رب العالمین منګه او تاسو ته دغه میشت رمضان چې مبارک میشته والله باندې په خیر خیر عافیت باندې را وستله. دی میش کې چې کوم روجی نیول کېږي دغه فضایل د روجو صرف فضایل مونږ بیانول. نن درس کې یو فضیلت هغه فضایل نه دادی چې انه سبب لمغفرة الذنوب وتكفير السيئات. روجنی ول دا الله رب العالمین د انسان گناهون د پاره یو سبب ګرځولې دی. د انسان گناهونو د مغفرت د پاره، د بخول د پاره یو سبب دی. کله چې انسان روجوي، روجه سي حقیقي روجوي، دا دې لپاره سبب دی چې د انسان ګناهونه په هغې باندې معاف کیږي. هغه حدیث چې ما د بخاري او مسلم نه ولوستو چې د هغې راوي دی ابو هریره رضی الله تعالی عنه، دې فرمایوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی دی: من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کله چې انسان په دې باندې ایمان لري چې دا روجه زما د رب د طرفه ده او دا الله ما باندې فرض کړې ده، او دا روجه نیسي په دې باندې چې په خپله رضامندتیا باندې او دا هغې فرضیت باندې چې د الله د طرف نه یو حکم دی چې دا روجه به زینسم، او چې روجه نیسي د هغې لپاره دی چې کوم دی هغه فکر سوچ دا غیر قده دوی چه اللہ ما تا پا دیا جرا سواب را کی، او دا غر روجه نیول آغا دا پار جکم دا غبا دا نگانی نه دا حقی فرضیت او نه پا غی کس شک کی او نه دا دی دا روجه پا سواب ورکولی که دا غیر سو فکر او سوچ دا شک وی. نو اللہ رب العالمین دا انسان تا د تیر شو ټول صغائر گناهونه معاف کوي. دا سو خبر یاد ساتي. د دې حدیث مبارک ترجمه دادا: چا چې روجه ونیوله په دې باندې چې دا روجه د الله رب العالمین حکم دی او دا الله ما باندې فرض کړی ده او د دې اجر او ثواب د الله نه غواړم، نو دی انسان ته به ټول ګناهونه الله معاف کړي کوم چې د دې روجې نیولو نه مخکې څومره ګناهونه کړي دي. د دې څو فواید واورئ. اول چې کله انسان روجه نیسي نو دا به وي چې مؤمن دی، نو ځکه روجه نیسي مسلمان دی او په الله ایمان دی چې الله رب العالمین دغه روجه ما باندې فرض کړې ده او دغه روجه الله د پاره نیسي. دویم دا چې د دې روجې احتساب چې الله رب العالمین به دا روجه چې زه الله د پاره نیسم نو په دې باندې به الله ما ته اجر او ثواب راکوي. لیکن دا خبرې چې څومره دي چې تیر شوي ګناهونه به معاف کیږي، نو هغې دپاره بیا درې خبرې دي. لومبنۍ خبره دا چې دا روجه چې په تا باندې الله فرض کړې خو بده بیا نه ګڼې، حالکه وي داسې یو بوج دی، د هغې فرضیت به هغه به منې
او دغه تبا په بد نظر نګوري بد به نه غني او نه بد دی په ثواب کې شک کې یا ساتیرونو دغه روزه چې تانی ولیدا دغه فضایل برو سراشی بچی دا خدا سیو عمل لی چی ستاو دا اللہ پا منس کی او راز دی نو چی ستا دا ایمان جوړ شوی دی چی دا غد طلوع الفجر نا چی تر آغا ما خام پر تار و جنی ولی دا ولی دینی ولی دا دا فکر سو چکا چی پا طول کال کی تی یو میشر و جنی سی و نت تیس دن یا تیس دن و نت نهشت رز یا دیر شرز تر و جنی سی دا روجه ته په کم خاطر باندې نیسی په کم سبب تا روجه نیسی نو استاد روجه نیول مقصد بدای چې دا د الله حکم دی او زه مسلمانم الله ما باندې فرض کړی دا او دا حکم چې دا الله دا کوم په خوشاله به دا کوم او په داس به دا کوم چې الله رب العالمین ته دا حکم ورسی کی زما الله ما ته د دې اجر او ثواب راکې دا به ایمانی او دا بد می معنی چې دا روزه بد غنه بد نه غنه چې دا روزه بد ونه غنه او په ځان باندې بوج ونه غنه او دا د می معنی چې الله بده دی اجر او ثواب مالکی نو کله چې ستاد عقیده جوړه شوله نو په دې پوښ چې الله رب العالمین با ستا ټول صغائر د پیدایش نه تر دې وخت پورې تا کم سونه صغائر ګناهونه کړی دي الله رب العالمین به تا ته کوم د ټول ګناهونه معاف کړي رونو یاد ساتي دا د الله سونه فضل او کرم دی چې په دغه یو میاشت کې روژه تا ونیول او دغه درې څلور شروط دي ورکی الله حکم دی خوښه ګڼم او د هغې ثواب د الله نه غواړم چې دا په دې باندې ستا ایمان جوړ شو او صحیح روژه دې ونیوله نو ستا ټول ګناهونه الله رب العالمین داسې معاف کوي لکه څنګه چې هغه د حج باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الحج مبرور چا څه ته ویلی کیږي هغه دې ته ویلی کیږي چې په حلال مال دې چې کوم دې حج کړی حج دې په صحیح معنی وکړو او بیا د هغې نه چې حج نه چې مخکې تا کوم کارونه کول د هغې نه تا توبه ویستله نو الله رب العالمین ته دغه انسان څومره محبوب دی الله بوله سور کوي الله به دا وي چې دې انسان ته ګناهونه ما داسې معاف کړي دي لکه څنګه چې ماشوم د مور نه پیدا شي نو دغه حدیث د بخاري مسلم چې انسان څومره ګناهونه کړي صغائر ګناهونه نو الله رب العالمین به ورته ټول ګناهونه صغائر معاف کوي او الله تعالی د بخښلو میاشت درکړې ده په دې کې به د غټو ګناهونو د الله نه بخښنه غواړي وروڼو دا د الله څومره فضل او کرم دی او دا حدیث چې په بل روایت کې داسې راځي د مسلم کې چې هغه هم دغه د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی هغه فرمایي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال الصلوات الخمس والجمعه الى الجمعه ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنب الكبائر اذا اجتنب الكبائر كلت انسان دغه فرائض ادا کی چې یو وخت نه تر بل وخت مانځه پورې سحر مونځ دی پنځه وخت مونځ دی وکړه د یو وخت مانځه تر بل وخت مانځه پورې او دغه شان د یوې جمعې تر بلې جمعې پورې او د یو رمضان تر بل رمضان پورې دا ټول ستا هغه صغائر ګناهونه الله معاف کوي په دې باندې ما بینهن څه چې تا د دغې منځونو او د روجو په منځ کې کوم ګناهونه کړي دي خو په شرط دې باندې چې دا اجتنبت الکبائر کله چې انسان د کبائرو نه ځان ورکه ساتلی رونه یاد ساتئ ګناهونه چې کوم دي دوه قسمه دي یو صغائر دی او بل کبائر دی صغائر گناهون الله رب العالمین پس باندې معاف کوي پس سلام باندې دلار نه کوم دی یو سیس در کی چاغه مسلمانان ته ضرر رسي
د یو مانځنه تربل مانځ وخت پورې د جمعې نه تربل جمع پورې تا کوم نیک اعمال کړی دی د یو رمضان تربل رمضان پورې خو چې کبائر تا نه کړی دا صغیر الله ټول استماب کوي او چې کله کبائر کې نو کبائر به کوم دغه پار شرط ده چې دغه د کبائرو توبه با الله رب العالمین توبه سي چې الله رب العالمین ما چې کوم دا گناه کبیره کړی الله ما ته بخنه وکي بغیر د توبې د وستلو نه چې کوم د الله رب العالمین دغه چې تا کبائر کړی الله ته بخنه نه کوي نو دی وجنا زونګه دغه مسله چې کوم دا دغه فضیلت چې رجا د الله رب العالمین دغه لوی فضل او کرم دی چې انسان د پاره سبب د دې جوړیږي چې الله رب العالمین تا ته د هغې بخنه وکړي الله رب العالمین دې زونګ او ستاسو ګناهونه معاف کړي الله دې موږ ته بخنه وکړي الله دې دغه روجي زونګ او ستاسو د دې سبب وګرځي چې زموږ څومره صغیر دي چې الله موږ ته معاف کړي ورون د ښه اخلاقونه د ښه کردار نه ورکړي کار واخلی الله رب العالمین دې زونګ او ستاسو دا ناسته دا اورېدل په خپل دلبار قبول منظور وګرځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.